نمنګ کروموفور لمخې د ډایز ویشن شروع کړی و سلفر ډایز سره رسیدلیو د سلفر ډایز سټراکچر چې دی دا موږ سره اوسه پورې دسې په دقیق ډول باندې معلوم شوی نه دی نو سټراکچر یا جوړښت د سلفر ډایز پر اوسه پورې دقیق نه معلوم جوړښت دی ډایز منگ سر سپور دقیق نہ دے معلوم کلچ اروماتک امین امینو فینول کلورو نیٹرو مرکبات دا منگ سوڈیم پولی سلفائڈ سرا پا قلوی محیط کی درد شیکو دا گرم کو منگ سر رنگا مرکبات جوڑے گی چی ڈیر پیچھے ساختمان لری چی داغے تمنگ سو آئیو داغے تمنگ سلفر ڈائز یعنی کلچ اروماتک امین اروماتک امینونا اروماتک امینونا امینو فینول امینو فینولنا کلورو نائٹرو مرکبات اندغ مرکبات کا اروماتک امینونا دی کا امینو فینول دی کلورو نائٹرو مرکبات دی اوم دا سینور کدام گرم کو دا سوڈیم پولی سلفائڈ سرا ما سرا رنگا مرکبات چې پیچلے ساختمان لری دا پلاس رازی په نتیجه کې دی په نتیجه کې رنګه مرکبات چې پیچلې ساختمان لري پیچھے ساختمان لري دا پلاس راځي چې دا رنگا پیچھے رنگا مرکبات چې پیچھے ساختمان لري دغه مرکبات ته موږ سلفر ډایز یو یعنی هغه مرکبات چې د مثلا اروماتیک امین امینو فینول کلورنایټر کوم مرکبات سوډیم سلفائډ سره ګرم شي سوډیم پولی سلفائډ سره هغه په نتیجه کې چې کوم مرکبات پلاس راځي داسې مرکبات ته موږ سلفر ډایز یو بل خاصیت د دې دا دی چې دا انسالوبل ډایز دی انسالوبل دی نو کله چې انسالوبل شو نو دوی ښه واشنګ او لایټ فاسټس لري چلری خو وینزلو او دانګ نور ته ډیر مقاومت لري ادا په لارج سکیل باندې موږ جوړو په غټه غټه کچه دا جوړو لویه کچه باندې جوړو لارج سکیل باندې جوړو او نیکسٹ ایزو موږ مخکې ویلو چې ایزو چې دا ډېر زیات جوړي استحصاله ایزو چې دویم خاندان چې دا سلفر ډایز دی
ځکه دا خو ډېر تیز رنګونه لري، ډارک شیډز لري، پیکه رنګونه نه دي بلکې تیز پاخه رنګونه دي. مثلا دو ابي پاخ پوخ ابي، دا رنګ شین، هم دا رنګ تور، هم دا رنګ نسواري. دې سټرکچر کې سره څنګه موږ واخلو چې موږ سره موږ ویل چې کلورو نایټرو مرکبات چې کوم دي، دا نایټرو موږ واخلو کلورو نایټرو. موږ چې دا سوډیم پولی سلفایډ سره دی ریاکشن وکړو ان اے ایس ایکس سره په قلوي محیط کې، نو چې کوم موږ سره رنګه پیچلي جوړښتونه مرکبات چې کوم راځي موږ سره، نو هغې ته موږ سلفر ډایز یو. نو سلفر بلیک ټي موږ سره په لاس راځي، او دا بلیک ډای ده، بلیک ډای ده پار کاټن ده پار.